مهرباني خبره تو کوم چې لکه یو خو زه په دې ډېر خوشاله شوم چې په بیخور کې داسې خوله زی جوړ شو پارکینګ د ناستې زی برا کیفه ماشاءالله كله شاین موجود خبر د ښکاری الفندق كبير خوراک خو شکر شکر دونه زبردست ټیسټ دونه مزیدار مونږ د فیش ټرای کو بګ باستا ټرای کا مونږ کې لاهوري ټیکا ټرای کا کله باندې کنه مله وسره وي چې د بیبي د لاس مخکړې خورم بالکل اوس مزه راکړي د دې تاریخ پر سر زدا سی وکم چې زمونږ ډېر د بچپن ملګری دی عارف بھائی او زمونږ مشر رور دی زمونږ مشر رور دی د پولیس ډیپارټمنټ سره تعلق لري او ورسره فوډ بلاګر هم دی نو آی هوپ چې تاسو به خورا خوشی وي زبردست ان شاء الله کې ان شاء الله زه مچ بل دل په مونږ سره د مرګرو سره د فاميلي او سره د نور یارانو دوستانو دلته ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله